زکنا خون را لد خلی شیرین کا زکنا خون را لد خلی شیرین کا او زکنا شوندی زلو بی را کا زکنا خون را لد خلی شیرین کا او زکنا شوندی زلو بی را کا نن می را تون کا نن می سم گنگ گس کا نن د پیالو سر کو گئی را کا نن میرا ٹون کا نن میں خم نن میرا ٹون کا نن میں سم گنگ گس کا نند پیالو سر کو گئی را کا او بل شیر دے چے دا خدای دا قدرتونو دلیلون راخ کا رکڑا دا خدای دا قدرتونو دلیلون راخ کا رکڑا او زو خان دا پا مخ کی قلم بجوڑا کا جانا دیر زیادہ مننا او سنور شیرون دی چے د خدای د خدای د قدرتونو دلیلونه راخکاره کړه او زه وخانده په مخ کې قلم به جوړه کړم مونږ د سلو نه په بره روپۍ نه پیژنو ځکه د سرو زرو او سپینو کړۍ نه پیژنو مونږ د سلو نه په بره روپۍ نه پیژنو ځکه د سرو زرو او سپینو کړۍ نه پیژنو مونږ د یاقوتو په جامونو کې شراب پیژنو مونږ شرابو له کمزوري پیالۍ نه پیژنو او مونږ د یاقوتو په جامونو کې شراب پیژنو مونږ شرابو له کمزوري پیالۍ نه پیژنو زمونږ د چم نه دی پوری چم ته کډه وړي وس چې راچوته شي یو بل په بلۍ نه پیژنو او سنور شیرونه دي چې په خال دي سکړم نقاب واړه و ټول مخ دي وینم د بیقرار زړه په خال گزاره کله کیږي رب زما جنت د یار د جنت خوا کی را کی صرف د یاقوتو په دیوال گزاره کله کیږي او خلق د تورو گزارونو ته ډالونه نیسی گزار د سترګو ته په ډال گزاره کله کیږي او ستا په غربت پورې خندا نه کوم ګران لالیا په دې رواج کې په یو شال گزاره کله کیږي او یو لوبه دا اجازه ته سره چې په زوال راغلی تا شباب را نه کړو جوړ زدي نو مخخ سوکړه ژوندون لتا دریاب را نه کړو جوړ زدي نو مخخ او ما به د خار ستا خالونو له رنګونه راوړل د زړه په خوښه به ما تا له سره شالونه راوړل ما ستا کمسوله د سپرلي تازه ګلونه راوړل په یو سپرلي دې هم ګلاب را نه کړو جوړ زدي نو مخخ او تا د بیلتون په اور په زړه سوي داغونه راکړل د بې وسۍ او د غربت دې پیغورونه راکړل تر خپله وسه پورې تا ټول عذابونه راکړل په ژوندانه تا کم عذاب را نه کړو جوړ زدي نو مخخ او زما د زړه ټول دیوالونه دې غزار کړل لاړې زما نیمګړي ارمانونه دې سنسار کړل لاړې زما د مینې احسانونه دې تار تار کړل لاړې دوران زړګي دې صحیح حساب را نه کړو جوړ زدي نو مخخ او یو څو شیرونه ویم بیا بس ته چې قسم دې د ما یار را غورځیږي پښتانه پستو پستو خبرو ته غولیږي پښتانه د خپلې مورنۍ ژبې توهین کوي لګیا دي په خپله مورنۍ ژبه شرمیږي پښتانه نن امن دې پستو کورسو ته نور خلک سواره دي که جنگ راغی په ملا باندې ټپیږي پښتانه په ما که د جنت زیری کوی نو داسې وایي ډیره زیاته مننه چې امن شي پستو کورسو ته نور خلک سواره شي چې جنگ راشي په ملا باندې ټپیږي پښتانه په ما که د جنت زیری کوی نو داسې وایي بریا له مبارک شه یو ځای کیږي پښتانه.